find the largest number in an array of length 10 معلومون سره به ټوټل لس نمبرې وي په هغه لس نمبرو کې چې کوم د ټول نه غټ نمبر وي هغه موږ پرنټ کوو خو array بس څوک پاپولیټ کوي یوزر به ورله ته ورته چې انټر array of 0 array of 1 لس نمبر به یوزر ورکوي ټیک شو خو زما چې نه یوزر دې نه ورکوي ځکه چې دا خو به ډېر ټایم ولي کنه چې یو ته لس نمبر انټر کې فرست نمبر سیکنډ تھرد نو موږ بس کوو چې we will put random numbers in the array په array کې موږ random numbers ورخطا کو بس هغه سیستم په خپل پکې نمبر جنریټ کړي په کې به سٹور کړي صحیح شو خو نمبر به کم ځای نه کم ځای پوری 100 پوری بس آی کې به سٹور شي نو پیدا خو ودا کو چې array به پاپولیټ کو او array به پرنٹ کو او بیا به مخکې لوجیک لیکو چې په array کې غټ نمبر کم یو دی اوس کلیر شو خبره ټیک د نظر علم دلته arrays تا arrays demos او دلته کې به زه یو کلاس جوړ کوم large in array مینم واغستو int array length به څومره وي 10 کلیر شو خبره یاره خو پټ شو نو اوس لوپ لګوم او په دې ارې کې بل لس نمبر ورخطا کو او لس نمبر به څنګه وي for int I is equal to 0 I is less than یا خو 10 لیکي او یا array dot length لیکي او I plus plus نو زه ورته وایم چې array at index I is equal to input dot next int input خو نه دی random dot next int plus 1 او range څومره دی out of 100 number مالی یو نمبر راکا او په array کې سٹور کا او دا array به print هم کما is out array of I plus your blank space او دا ln به ختم کو دا خو صرف هغه array کې نمبر یې واچولې صحیح ده کنه اوس ایگزیکیوټ کا نو کلم چې ته ایگزیکیوټ کې ته به لس مختلف نمبر ملوي ډوپلیکیشن به کې دی شي بهرال اوس دا array رااله ٹھیک ده دغه ټول نو غټ نمبر کم یو دی همدا دی کنه کدا زوز دوباره ایگزیکیوټ کوم اوس په دې کې د 88 دی ٹھیک ده بیا ایگزیکیوټ کا اوس په دې کې غټ نمبر ما د ښکار شي 92 لکه مختلف ځینې کې بداته نمبر ملایي صحیح ده اوس به دې لپاره لوجیک لیکو دې زبوره خو جست راغه ارې انیشلایز شو کنه نور خو دې کې اصل لوجیک خو اوس لیکو نو لوجیک goes here خو لوجیک رول نه پهله به دې مونږ له دغه کو لکه ام اس پینډ کې به دې لپاره لکه منسوبه جوړو کو لیټ سپوز دا لس نمبر دی صحیح ده and so on زه یو دوه سټپس کوم تاسو به پوه شئ لیټ سپوز دلته 34 دی دلته چې دی نو هغه لیټ سپوز دلته کې چې دی نو هغه 43 دی او دلته لیټ سپوز 15 دی او دلته لیټ سپوز چې دی نو 88 and so on ٹھیک ده او لیټ سپوز دې کې یو دوه نمبر بنورم وایو لیټ سپوز دې کې پروت ته 55 او دې کې پروت ته 10 صحیح ده او مخکې پکې نور رینډم نمبرز پراته دي دا ارې شو او دې کې ښکته خو انډکسز وي په یو کوی نه دا په صفر دی
دا په 1 دی دا په 2 دی دا په 3 دی دا په 4 دی او دا په 5 دی index just locations دي او دا actual values په دې ارې کې پراته دي او زموږ ګول څه دی چې په دې کې به غټ نمبر معلومو نو لاجیک به داسې وي چې زه یو ویریبل به والم int large او دې ته به څه اساین کما area of 0 نو دا area په 0 index کې څه پراته دي 34 دا به چېرته سټور شي په لارج کې څه پراته دي 34 اوس به دا 34 ته ګورې د 1 index سره چې دا په 1 index چې کوم نمبر دی هغه د 34 نه غټ دی که وړوکی دی نو په 1 index باندې څه پراته دي 43 او 43 د 34 نه غټ دی نو څه به وکړې لارج ته به بیا تر 43 اساین کړي پوه شوي تا دا 34 کمپیر کو دنه مخکې نمبر سره او وګورئ چې مخکینی نمبر دنه غټ خو نه دی که غټ وي نو هغه راواله لارج ته اساین کړه صحیح ده اوس دا 43 به ګورئ مخکې نمبر سره مخکې څه شی دی 15 دی نو 15 ته غټ شو که نه 43 نه نه دی غټ 15 وړوکی دی نو بس په لار کې به هم 43 پاتې شي 15 به ورته نه راځي بیا به د 43 ته 15 نه مخکې څه شی دی 88 هغې سره به یې کمپیر کړي نو 88 ته غټ شو نو 88 به راوړی دی لارج ته بیا به د 88 مخکې 55 سره کمپیر کړي هغه ته وړوکی دی نه به کېږي لکه ته به ګورې کېدی شي د 88 نه پکې غټ نمبر وي که د 88 نه پکې هم غټ نمبر میلاو شو نو هغه بیا لارج ته اساین کړي داسې به ځي ځي او د ایرې انډ ته به ورسي نو تا سره به بس هغې کې غټ نمبر راشي په لاجیک باندې پوه شوئ انیشلی تا دا ازمپشن وکړه چې 34 غټ دی د ټولو نه خو بیا د 34 مخکې کمپیر کې کېدی شي د 34 نه پکې غټ وي څنګه میتھس کې موږ هغه لیټ سپوز کوو نه نو دا سپوزیشن موږ وکړو دا پیله چې لارج ته موږ څه اساین کړو د ایرې د 0 انډیکس هغه دا چې هر څه دي بس ته چې دا لارج دی بیا به مخکې یو سره کمپیر کې او چې د دې نمبر نه غټ نمبر راځي یا به روډي او لارج ته به اساین کې په لاجیک باندې پوه شوئ اوس دا پروګرامیټیکلی به څنګه کوو دې کې موږ لوپ لګو ټیک دا ایزی دی دا دومره څه مسله به که نشته بره به یو ویریبل ډیکلیئر کوي انټ لارج او دې ته به څه اساین کړو ارې اف 0 اوس چونکې ما دا هم پته نشته که نه دا خو رینډملی جنریټ کېږي بس چې هر سره په 0 انډیکس آ به چېرته سټور شي آ به دلته سټور شي بیا ما ای د 1 نه سټارټ کا ځکه چې څه شو لکه دا خو یو لحاظ سره ما سره په لارج کې سټور شو که نه نو دا بیا زه چا سره کمپیر کوم 43 سره نو د دې خو انډیکس 1 دی نو دا دغه ما ځکه د 1 نه سټارټ کو دی نو زه به دلته لیکم چې if array of I is greater than large اوس دې ته سوچ وکړئ array of I کې څه شی دی 1 دی که نه نو array of 1 شو is greater than large کې 0 والا ویلیو پرته ده لکه یو لحاظ سره څه شو یار دا 34 په 0 پروت دی او 43 په 1 پروت دی نو دا وایي چې if 43 is greater than 34 که دا کنډیشن صحیح شي نو څو کا د لارج ته اساین کا area of I په هغه انډیکس چې هر یو ویلیو دغه لارج ته اساین کا پوه شوئ نو اوس یو لحاظ سره بدلته 43 راشي که نه ځکه چې 43 is greater than 34 کنډیشن صحیح شو نو ما 43 راواله چې کوم په 1 انډیکس پروت دی او چېرته اساین کا لارج ته دې ځای نه به راشو I پلس پلس ته نو دا به څه شي I به 2 شي که نه نو 2 is less than 10 اوس area of 2 کې څه پراته دي او لارج کې څه پراته دي 43 نو 15 is greater than 43 نه دی غټه نو دا به ایگزیکیوټ کیږي نه به ایگزیکیوټ کیږي نه ځکه چې 15 خو ته غټ نه دی که نه نو ته به لاړ شي نیکسټ سټیپ ته
په لارج کې ما 43 پروت دا به یاد ساتئ او i پلس پلس سره به دا 3 شي نو په 3 باندې څه پروت دي 88 condition خاص هم صحیح دی 3 is less than 10 نو 88 is greater than څه شي 43 condition صحیح شو نو ما 88 راوالو لارج ته اساین کا او دا شان دی به زی بس اینډ پورې ورسی کدو نمبر ایکولی نو غټ وینم بس یو بکې روچت کی نو د لوپ د بهر به تاسو پرنټ کې largest number is plus نه کنه لارج کې پروت دی کنه area of i څه پته لګي څه شی دی امید دی چې پوښي وي او area هم تا ته رندم ملويږي بس دا مازه کو چې زلس نمبر انټر کوم هر ځل نو ټایم بځای کېدو نو دا وتا ته area جنریټ کو پایګه وتا ته غټ نمبر هم وخی ٹھیک تا دا area رااله اوس کووري په دې کې 98 ټول نه غټ دی کنه او دا 98 ته پرنټ کو دوباره ایگزیکیوټ کا خاطی کې 94 دی دا 100 بکله راځي یار 96 په کې راځي 87 په کې راځي بس دا اوس رانډم نمبر زینو پته نه لګي صحیح ده که چېرته سنچري ولا پته نه لګي آخر کار پکې 100 رالو پوه شو په دې باندې نو بس دې کې اوس ګوره لاجیک دا دی تاسو وداسې وکړئ چې سمالست نمبر په ایریا کې به معلوم کړئ صحیح ده سه اسایمنټ شو find the smallest number in an area of length 10 او ما شانتی دا randomly به جنریټ کی ٹھیک شو